إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدي مبارك سلسلة كي من ددغ كتاب وزاحتك شي كم تاسو تملاو شيدي أو باغيكي ده قرآن الكريم داخرنی سی لسم ایسه دا قرآن کریم داغی ترجمه و تفسیر بکشتی ای که منگه دا سورت الفاتحی پا بارکی خبر کردی و او داغی وضاحت شیو، حالانکه سورت الفاتحه دا قرآن کریم پا آخرنی برخه که ندا، وجه دا وچی سورت الفاتحه پا هر منزه کی او بلکه پا هر رکات کی ویلے کی نوزکا سورت الفاتحہ دا دی طول سورتونونا منگمخ کی ذکر کرا. نن بشورو کو دا قرآن کریم دا دی آخرنی برخی خطاسو سر کتاب کی دا شورو دا سورت المجادلہ نشوی اتشتم سپار سورت المجادلہ او منگ بشورو دا سورت الناس نکو دا کم ترجمه او تفسیر چی تاو سرده دا والاوی اخرانی سورتون بلکو روالاوی وجه دا دا اخرانی سورتون پا دیر مخی کوزه که چی اکثر ملگری او خصوصا عوام ملگری اوی پا منزکی هم دا اخرانی لن سورتون وی دا سورتون برا مخی کو دلی نور سورتونو نا پا دی وجه چی منگ پوهشو چی اخر منگ پا دی منزکی سوایو او بار بار زده خبر کوم چه او سڑه سمرا پا قرآن کریم بندی پویگی نو دومرا داغا پا منزکی او داغا پا عبادت کی خونی نو ننب بی اذن اللہ سبحانه و تعالی دا سورت الفلق او دا سورت الناس ترجمه او تفسیر کو بی اذن اللہ سورت الفلق او سورت الناس دا دا قرآن کریم آخرنی دو سورتون دی او دیتا المعوذتین هم ولکی دا مشهور دی پا دیبانی المعوذتین یا المعوذتان دا دی ما ندادا آغا دو سورتون چی پاغی کی پا اللہ پوری پناغ اختیشوی دا دا هر قسم شرنا نو دیتا المعوذتین ولکی دا دو سورتونا دا دیر دیر لوی فضائل را گلی دی با حدیثونو کی لوی فضائل را گلی دی او منگ بتی اوسو ذکر کو قولنی خبر دادا دا قرآن کریم آخرنی دو سورتونا دادی که سڑے سوالو کی چی ولی دا دو سورتونا دا معوذتین چی پا دی که پا اللہ پوری پنانی ویشوی دا دا سورتون اولی دا طول قرآن پا آخر کرا گلی دی نو جواب دا دی مسئلی دا دی چی کلی یو انسان قرآن وی طول لکوستا قرآن شروع کو دا سور فاتحین بے سور بقری تا سور العمران او دیس روانی تفسیر موی ترجمه موی خواب قرآن چی تا پوہشوی نو بیو بسکے عمل بکے کن تا طول قرآن وی دا سورت اخلاص پوری ترجمه دی موکڑا تفسیر دی موکو وصف پا دی عمل کے نو عمل چی کتا تا با رکاوٹو نرازی لوی رکاوٹ اغا شیطان دے لوی رکاوٹ اغا شر دے فتنی دی او دیر خبری اجدا بتا استامخی ترازی نو تا تا اللہ سبحانه وتعالی اجدا طریقو ہوا چی تا خو طول قرآن ہوئی زان دی پی پوہکو وصف پی عمل کے رکاوٹو نبا ترازی دی رکاوٹو نو دا بچکی دو دا پار دا دو سورتو نبی خاص ہوا ذکر دو سورتون دا قرآن پا آخر اکی دی
المعوذتين، سورة الفلق أو سورة الناس. ددو سورتنا تدرت يادو أو ويدي أو وخ بوخدي قسم بلد خرمة أو قسم ببدي خرمة زكي تدا خبر دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا الله بري دا هر شرن محفوظ ساتي. أكثر ملگري دا تبوس كي زبزان دا جادون سنگ بچ ساتب، زبزان دا پیریان دا شرن سنگ بچ ساتب، زبا دا بیماری نزان سنگ بچ کو، دا بد نظر نبزان سنگ بچ کو. وظیفی غواری دا طولن لوی وظیفا غدا دی. دا دو سورتون چی کم مسلمان تا یادی او پزانی وی وخ پا وخ رب العالمین دا انسان دا هر شرن محفوظ ساتی. او الحمدللہ دا سورتون تقریبا هر مسلمان تا یادی، تقریبا هر مسلمان تا یادی. دا دی با یوسف زعیل بیان کو یو حدیث کی دی سرازی فصحیح مسلم کی دا حدیث تا دا عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ألم ترى آیات انزلت هذه الليلة لم يرى مثلهن قط. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عقبت وی داش پا اللہ پا مبانی دیسی آیتون نازل کردی چی دیسی آیتون ما چرتنی دی. کم آیتون دی؟ قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دیسی آیتون ما ندی دی داسی عظیم آیتون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ پا مارا نازل کردی اگر دو سورتون دی. یو حدیث کی دیسی رازی امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑے دام دا عقبہ بن عامر دے او دی فیدی تا سوچ کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے عقبہ بن عامر تا سلور پینزی پیری دا دی سورتون فضیلت بین کردے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیلی خبری لدوم را زور ورکی خو پا دی سورتون کی کمال لیکن وزگور دے حدیث تا گوئی دام دا عقبہ بن عامر دے اگوی چیز دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر روانو ما او ما دا قد سورلی دا پڑے نیولیو روان کڑے مو دا قد سورلی می روانا کڑے و واگی دا قد پلاس کیوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما توی چی یا عقبہ علا ترکب عقبہ را رازکر ما سر سور شب دی سورلی بانتی فأشفقت أن تكون معصية خزينك ينا استمبر يسور ليباني زلك مداو جدا بقوني لكي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دمرو چيت انسان دي زو سنگ دي سر پيو سور ليبان دي كينا ما نزك نك ينا استم وي بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي سور لينا را كوش او ضرور او ختم نو بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بري سور ليباني سور شو وي ما تيوي چي يا عقبا يتقور وكي دي ألا أعلمك سورتين من خير سورتين قرأ بهما الناس. ويا عقبا دو سورتون اللي تونا خيما. شبا آغا سورتون كي غور سورتون اللي جرا خلقي تلاوت كي غور سورتون غور. ويموتي شي بلا يا رسول الله يا رسول الله وي خيرات. داخل دير لو فايدة دو سورتون غور سورتون غور تلاوت. خلق شي كم تلاوت كي غتولو كي غور دايد. فأقرأني قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی جاگا دو سورتون دا دی گور صرف پا دی اکتفا و نکڑا وی ثم اقیمت الصلاة بیاد منزد پار اقامتو شو اقامت چکلو شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورمخ کی شو فتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقرأ بهما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورمخ کی شو او امامتین پا دی دو سورتون را کرا بیئی و تا گورا اگر فضیلت پا دیزی که ورخ کارکو چی پا دی دو سورتون باندی سی جلو کو امامتی ورکرا وی بیا پا ما باندی تیر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گورا دی یو حدیث کی گورا سو پیری فضیلت بیان شو دو پیری یو پیر خوتوی دا گورا سورتون ای دویم پیری سی جلو کو منزکی پی امامتی ورکرا وی بیا زناسون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ما بانی تیر شو وی ما توی چی کیف رأیت یا عقیب صدیقی اللہ عقبا اقرأ بهما کلما نمت و کلما قمت. دا دو سورتو نوایا ہر کل چی ودکی گی او ہر کل چی رپاسی. امام نسائیم دا حدیث روڑا دا امام ابو داود امرا وڑا دا یو حدیث کی دیس رازی دام دا عقبا بن عامر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی ان الناس لم يتعوذوا بمثل هذين. خلق چی دا شرن پناغواری پا اللہ پوری
او پناني سي الله پوري د شرنه نو د دي دو سورتونو بشان تعويذ د نشتي دو سورتونو بشان غره چانه دي ويلي قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس في حديث كي دي سراجي دا امام نسائي روڑا عقب بن عامر غره ام دك صحابي دي يو صحابي تا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا دير و موقو بانده دي سورتونو فضيلت ويلي دي. او ما تفصلك سات مخيوي دا چه بار بار پیغمبر دا دي سورت فضيلت وي دي دو سورتونو و دي كي كمالات تي كان عقب بن عامر وي وزد پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر روان وم بلار بانده پا ديزي كو سر روان دي اول تو سر سو و سور لي باني سور شيو وزد سر روان وم ما تيوي چه يا عقب قل اي عقب اوايا ويموتيك ماذا أقول سوي ما فسكت عني بغمبر صلى الله عليه وسلم غليش ويبي ما تويك قل لك سات بادي بيوي ويما تسوي ما يا رسول الله ويراتويك وايا قل أعوذ برب الفلق ويبي راتويك وايا ويما تسوي ما يا رسول الله ويوايا قل أعوذ برب الناس ويترديك لا سورة بيموي ويبيغمبر صلى الله عليه وسلم ما تويه چی چرت یو سوال کون کی دیسی سوال ندے کرے لگ سنگ چی با دی سورتونو کی دی او که چرت چا پناہ گوختی دا دا اللہ نا نو دیسی پناہی ندے گوختی سنگ چی با دی سورتونو کی گوختی شوید دا دور اوچت سورتونو کی یو حدیث کی دیسی رضی امام نسائی رحم اللہ روڑے دے پاگی کی دا دی یو صحابی دے ابن عابس الجوہنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی تویلی دے ابن عابس دا ألا أدلك بأفضل ما يتعوذ به المتعوذون إيه ابن عابسة تاتا أغسى ونخيمة چه پاغيسر إنسانان پنانيسي پا الله پوري دا غيبا ويلو باندي أو دا غورة معوذاتي أو دا غورة تعويذ دي وموتي چه يا رسول الله خيراتك ووايا چه قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس امام مالک رحم اللہ روایت روڑے دے امام بخاریم روڑے امام بوداودم روڑے امام نسائیم روڑے امام ابن ماجم روڑے پاگی کی دا دی عائشہ رضی اللہ عنہ وی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اشتکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی چی بکل بیماری رالا ستکلیف بپیراغے یقرأ علی نفسه بالمعوذتین وینفث پزان بانی بیداد بسورتون وی او بیا بے پزاب بانی چوف کرو نو دا طریقہ یادا کئی کلچیم پتا بانی سا بیماری رش سا تکلیف دا تراورس پا بدن پا سیسی دی دلی دا دو سورتون پیوائی چوف کوئی عائشہ رضی اللہ عنہ وی فلما اشتد وجعو کنت اقرأ علیہ بالمعوذات و امسح بیده علیہ رجاء برکتها عائشہ رضی اللہ عنہ وی وی کلچی بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر بیمار شو او پزان بانی دا سورتون پا خپلا نیشو ویلے نوی ما با پی دا سورتون وی او خپل لاس پا میداغ پا بدن نرخ کودو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاس پا میداغ پا بدن نرخ کودو وجداو چی داغ پا لاس کے برکت دیرو یو حدیث کی دیسی رازی ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا بد نظر نا پناہ غخت پا اللہ پوری دا پیریانو نبی پناہ گخت پا اللہ پوری پا قسم قسم الفاظو سر خوچی کلوی اللہ دا دو سورتون نازل کرو فلما نزلت المعوذتان کلوچی اللہ دا دو سورتون نازل کرو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر طول نور اگر الفاظ شکم اگر طول پریخو دا دا دو سورتون بیوی یو حدیث کی دیس رضی امام ترمیدی را وڑے دا عبداللہ بن خبیب رضی اللہ عنہ روایت اگر تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلو وی اے عبداللہ چی کل ما خام کے او سہر کے نو دا دری سورتون دری پیرے وایا سہر ما خام دری سورتون کم یو دی قل هو اللہ واحد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا با سہر ما خام وی او دری دری پیرے بے وی وورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی اگر صحابی توئی تکفیک من کل شئی سہر چی دری پیری دا سورتون ہوئے ما خام چی دری پیری دا سورتون ہوئے اللہ بدی دا ہر شر نبت ساتی ہر شر نبت اللہ ساتی دا بد نظرنا
د پیریانو د شرنه د انسانانو د شرنه د جادونه د کوډونه د مصیبتونو نه د آفتونو نه د هر څه نه به دې الله ساتي. نو انشاءالله زما خو امید دی تاسو ټول به یې وایئ، خو کمی چې نه وي د نن نه شروع کوي. سحر درې پیری د درې ونو سورتونه به وي، ماښام مازدیګر منځ نه بعد ویلی شي، مازدیګر د منځ نه بعد به شروع کوه. دا درې سورتونه درې پیری وایه، الله به دې د هر شر نه بچ ساتي. ولې زمونږ کاسې سوچ کو مونږ زمونږ په دې ملکونو کې اکثر دا جاخې ډېرې دي، پلاني په پلاني باندې کوډې وکړې، هغه پې جادو وکړو، دا نظره شوی دی په د دا شوي دی په د دغه شوي. نو د هغې یو وجه لویه دا ده چې مونږ د دې اسکارو خیال نه ساتو. دې اسکارو سره الله د انسان حفاظت کوي. اوس ګوره تاسو ته یو فایده ذکر کوم. حدیث کې دا راځي چې کم سړی د سحر مونځ د ژمي سره وکړي، دې د چا په ذمه کې شو؟ د الله په ذمه کې شو. حدیث کې راځي چې کم سړی سحر مونځ د ژمي سره وکړو نو دا سړی د الله په ذمه کې شو. اوس ګوره یو سړی دی سحر مونځ وکړو د الله په ذمه کې شو کنه، او بیا پسې د درې سورتونه درې پیری ووي. نو یو خو د سړی د الله په ذمه کې د الله ساتي د هر شر نه، بیا چې کله ماښام په اذکارو کې د بیا درې پیری د درې سورتونه ووي، ستاسو څه خیال لې د دې سړي به څنګه حفاظت کېږي؟ سحر مونځ د ژمي سره په دې سره ګوره د انسان حفاظت کېږي. او بل دا چې حدیث کې درځي چې د انسان زړه خوشحاله وي، طبیعت یې خوشحاله وي، دغه ورځې مزیدار وي چې کوم سړی سحر مونځ د ژمي سره کوي. او بیا چې د ورسره دا درې سورتونه ووي، نو الله به د هر شر نه په امان کې ساتي. یو حدیث کې داسې هم راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاری کې روایت ده، عائشه رضی الله عنها وایي، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به ویده کېدو دا درې سورتونه به یې ووي، او بیا به چوف کړو پسه کې په دې ورغو کې په دې لاسونو کې به یې چوف کړو، او بیا به یې د لاسونه په دې بدن باندې ټول راښکودو، د کوم ځای پورې چې به لاسونه رسېدو دا کار به یې درې پیرې کوو. نو دا فایده په نننۍ درس کې یاده کوي، دا دوه سورتونه او د دې سره سوره اخلاص یو ځای کا، دا به سحر وموي او دا به ماښام وموي. څو پیرې؟ درې پیرې. د شپې چې ویده کېږي نو وایې په لاسونو کې چوف کوه، او بیا په خپل بدن راکاږه، او دا کار به درې پیرې کوي. چې بیمار شي الله دې هر مسلمان د بیمارۍ نه په امن کې ساتي، او کوم چې بیماران دي الله دې روغ صحت ورکړي. چې کله د تم څه تکلیف راغی په دې پسې مه ګرځه چې پلاني پسې زم ځان پې دموم، پلاني پسې زم ځان پې دموم. غوره دم موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوویلی دی، هغه د دو سورتونه په ځان وایه، د پیغمبر طریقه ده. کن لکه ساعت مخکې تیر شو، عائشه رضی الله عنها څه وایي؟ وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې یو بیمار شو څه چل به یې کوو؟ دا دو سورتونه به یې وي او په ځان به یې چوف کول. نو په کوم ځای چې دې تکلیف وي په هغه ځای لاس کېږده، او بیا د دو سورتونه وایه او په ځان یې چوف کړه، انشاءالله الله به درله شفا درکوي. نو دې ته ویل کېږي، دې سورتونو ته ویل کېږي المعوذتین. او دا د دې بعض فضایلو نور فضایلو هم شتي، خو په دې باندې به اکتفا وکړو. شروع به د سورة الفلق نه وکړو. سورة الفلق دې کې اختلاف دی د علماو چې دا مکی دي که مدني دي، خو جمهور العلماء اکثر علماء دا وایي دا سورتونه مکی دي، یعنی دا د هجرت نه مخکې نازل شوي دي. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې په صحیح بخاری کې دا روایت ته په نورو کتابونو کې مشتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جادو شوی و، او جادو بي چا کړی و؟ یهودو بي کړی و. لبید ابن الاعصم هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې جادو کړی و. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغه جادو وښویی شو، څو ورځې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طبیعت ګډ وډ و، طبیعت یې خراب. او یو کار به په ذهن کې و چې دا ما کړی دی هغه به یې نه و کړی، یا به وي ما نه دی کړی او هغه به یې کړی. نو یو څو ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا تکلیف و. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په هغه ټیم کې هم دا ویلی شوي و چې دا دوه سورتونه په ځان باندې وایه. نو دا دوه سورتونه دا د جادو علاج هم دی. سورة الفلق دا سورت مکی دی، په دې کې پنځه آیتونه دي. د نازلېدو په ترتیب کې دا شلم نمبر سورت دی. د نازلېدو په ترتیب کې دا شلم نمبر سورت دی، او په قرآن کې دا یو سل دیارلس نمبر سورت دی.
په قران کې سویم نمبر دی یو سل دیارلس او په قران کې ټول سورتونه یو سل سوارلس دی یو سل سوارلس سورتونه په قران کې دا پکې دی یو سل دیارلسم ان اخرینی سورتونه مخکې اخرینی سورت نه مخکې دی په دې سورت کې الله سبحانه وتعالى وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل توايا أعوذ برب الفلق فناغوالم فربد سباپوري قل اوايا أعوذ فنانسم خانو دې استعاذه مسلمه کې تیر شوی ده کله چې موږ د سورې فاتحه ترجمه کول او تفسیر چې پناه بنیسی په الله پوری په هغه کارونو کې چې صرف په الله قادر دی په دې کې بس صرف پناه په الله پوری نیسی بس او هغه کار چې مخلوق پم قادری نو کې سړی پناه وغواړي د مخلوق نه په دغه کارونو کې نو د بیا سری دا روایت موږ په مثال ذکر کړو لکه اوس یو سړی دی او په هغه پسې ډاکو لګېدلی دی وژري او یا تی پیسې پټئ غلا چې کوي او دې د یو کس کور له ورشي ور وتوټکي او ماله پناه راکا دا پناه غوښتل څه دي جایز دي خو په هغه کارونو کې چې صرف په الله قادر دی په دې کې به پناه صرف د الله نه غواړي او په الله پورې به پناه نیسي مخلوق پوری پناه نیو په دغه کارونو کې د شرک دی لکه مشرکان پناه غواړي د پیریانو نه یعنی موږ له پناه راک یا د ملایکو نه یا جیوی دا ولی الله دی په دې سي کار کې چې هغه کار باندې صرف الله قادر دی نو دا قسمه پناه نیو په مخلوقاتو پوری دا د شرک په زمره کې دننه راځي پناه به صرف په الله پورې نیسي په دغه کارونو کې قل اعوذ اویا زه پناه غواړم برب الفلق په رب د سبا پورې الفلق دې کې اصل کې معنی پرته ده د شلیدو فالق الاصباح فالق الاصباح د الله مبارک راځي الله دا تیاره وشلی تیاره دا تیاره چې کله وشلی نو څه تیره وباسي رنا تیر وباسی نو برب الفلق نو رب د سبا پوری دلته یوسف ایدی یوا ګور دی کی اشاره دی ته سنچ الله تیار سری کی او تیار وشلی او دا غین رنا روباسی د سحر نو دغه شان ای مؤمنه چې دغه رب سره دی رابطه مضبوطه نو هر تیارا او هر غم بدل ختم کی قل اعوذ برب الفلق زپنانی سم یا پناه غواړم پر رب د سبا پوری نو کم رب چې سحر رو باسی د تیری نه اگر رب ستا د جون تیریم ختمولی شي اگر رب ستا د جون هر غم ختمولی شي اگر رب ته د هر شر نه محفوظ ساتلی شي اگر رب ته د هر مصیبت نه په امان کې ساتلی شي د معنی پکې ده بعضی دیسی ترجمه کوي قل اعوذ برب الفلق ته ووایه پناه نیسم په رب د مخلوقاتو پورې الفلق ولې وایي ځکه چې هر شی مخلوق ته چې وګوري دي که هر هغه مخلوق دننه راغی چې څه شی وشلیږي او هغه تیره وځي اوس لکه باران د وریځو نه راوځي نو وریځې وشلیږي که نه نو څه تیره وځي باران ځمکه سیری شي نو د هغې نه بوټی روزی دغه شان د مور د خېټې نه بچی روزی اگی نه بعض حیوانات روزی نو په دې کې الغرض ده چې ټول مخلوقات دننه راغلي نو ته دې سم ویلی شي چې قل اوایا اعوذ پناه غواړم یا پناه نیسم برب الفلق په رب د مخلوقاتو پورې قد سنه پناه غواړي یریږي د سنه من شر ما خلق د شر دا غسنه چې پیدا کړی دی هغه په دې کې دنه هر سلام
یعنی زب پناهی سم پالله پوری دسنه وی پناهی سم پالله پوری ده هر آگه شر نه یا ده هر آگه ده شر ده هاگه سنه چالله پیدا کرده هر شی چالله پیدا کرده ده غی ده شر نه پناهی سم پالله پوری نو طول شرور بگی دن نرالو ده هر سچا پیدا کرده اللہ پیدا کردی او تاوی چی اللہ مال پناہ راکا زب پناہ غوالم تانا زب پناہ نیسم پتا پوری ستا دا ہر مخلوق دا شرنا نو طول عرصہ بگیدن نرالو زکر دا دوم رخیست سورتونی دا یاد کئی وائی اللہ بری دا ہر شرنا ساتھی پیریان دا اللہ مخلوق دا اگر دا شرنا بدا اللہ ساتھی انسانان دا اللہ مخلوق دا انسانانو کی جی کم شرون پروت دا اللہ بری دا شرنا ساتھی زناور دا دا اللہ مخلوق دے دی زناورو کی جی کم شر پروت تے اللہ بتا دا شر نا پا امن و امن کی ساتھی نو قل اعوذ برب الفلق او ایز پنانی سم پا رب دا سبا پوری من شر ما خلق دا شر دا ہر آغا سنا چی پیدا کری دی آغا اللہ ومن شر غاسق اذا وقب او ده شر ده تیارینا هر کلا چی خورشی او ده شر ده تیارینا هر کلا چی را تیارسی چی خورشی ومن شر غاسق اذا وقب چی کلا خورشی ده تیارا ومن شر غاسق نو دلتا بعضو علمو دا قول کرده چی مانا دا چی کلا نور دوبشی نور چی دوبشی تیار راشی کن چاویلی نا دینا مراد سپومی دا چی سپومی کلا دوبشی تیار خدی راش یا ستوری خو مقصدی خبر دادا چی پنانی سم پا اللہ پوری من شر غاسقنی دا وقب دا شر دا تیارین کلا چی خورش مخ کیوی ومن شر ما خلق اللہ چی سشے پیدا کرے دا غید شرنا نو دا تیارے پائی کی دنہ نا رات لے رات لے پکی گنا تیارے پائی کی دنہ خو دا تیارے خاص ذکر کرے بیا ولی ذکر چی پا تیارے کی دنہ دیر شروع نا پراتے دی تیارے چی کل خورشی نو پا دی ٹیم کی ڈاکوان روزی پا دی ٹیم کی دشمن خبال دشمنی ہو باسی پا دی ٹیم کی پیریان خوارشی پا دی ٹیم کی دیر شروع نا وافتو نا خوری نو ذکر دیزی که پناہ او اختیشو دا اللہ نا چی اللہ مال پناہ راکا ما وساتا دا شر دا شپینا کلچی دا شپسشی خورش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منہ کردی دکن کلچی شپراشی نو دکر ٹیم که پا دی اولا که دا خپل ما شمانان دا کورون نبہر مپریدی اولی مپریدی ذکر چی دکر ٹیم که پیریان خوری ایک دکر ٹیم که شرون خوری ایک نو ذکر دیزی که گورا شپا ذکر شو ومن شر غاسق او دا شر دا شپینا اذا وقب کلچی را شپسشی خورشی او پا هر زیبان دی تور تیار راش ومن شر نفاثات او دا شر دا پکو کون کنا فی العقد پا غوٹو کی ومن شر نفاثات او یالا بچ مکا او یا اللہ پنانی سم پتا پوری دا شر دا آغ خزونا چی اگوی پوکی کئی پا غوٹو کی نفاثات مطلب آغ زنانی چی پوکی کئی عقد غوٹی تاوی یدی سمانا مانا دا آجو یعنی یا اللہ ما دا جادوگرانو دا شر نوساتا دا چا دا شر نا جادوگرانو نا جادوگر او کوڈگر دویسی چل کئی پا غوٹو کی پوکی کئی کنے کئی غوٹی ورکی او آگی بانی چوف کئی غوٹی ورکی او پاگی باندی بے چوف کئی نو یا اللہ ما وساتا دا جادوگرانو دا شرنا بے سوال داری چی زنانو لی ذکر شوی دا کار خوناری نم کئی جواب داری چی دا کار اکثر زنان کئی دا ناری نو پا نسبت باندی زنان دا کار دیر کئی قرآن کریم کی اللہ سبحانه و تعالی کل حدیث خبرم ذکر کی چی او کار زنانو کی دیری زنانو ذکر کی اگر که سڑو کی می او یا زنانو رامخ کی سڑی وروس تکی یا سڑی رامخ کی که زنانو وروس تکی لگتا اس لئے پی مثال درکم دا با یہ فائدہ یاد کر
الله په سورة النور کې سوي الزانية والزاني زناکار خزه او زناکار سړی. نګور زناکار خزه را مخکې کړی ده او سړی ورشتو کړی ده. ولی ځکه چې زنا اکثر ابتدای د زنانه نه کیږي او چې زنانه نه غواړي د یو سړی سره لینډ جوړ کی او د زنا د لار کولو کې چې زنانه نه غواړي نو سړی په اعلی آسانه باندې دغه لارې ته نشي رسېدی. نو ځکه الله زنانه مخکې کړي د څه نه نارینهونه. ښه په سورة المائده کې الله سوي والسارق والسارقه او غل سړی او غل ښځه. نو سړی د ښځې نه څه کو مخکې کو. ولې؟ ځکه چې اکثر غلاګانې څوک کوي هغه سړی کوي. نو دې ځکه الله نفاثات ذکر کړي ښځې چې پوکي کوي په غوټو کې. ولې ښځې ذکر کړي؟ ځکه چې ښځو کې دا کوډې موډې او دا جادو او دا قیسې پکې ډېرې. اکثر به تاسو اورې دې خلکو نه زمونږ ترور ده او هغه کوډګر ده او زمونږ پلانۍ ده او هغه راغلي وه هغې کوډې کړې اچې وي په کوم ورځ کور ته راغلې ده به زموږ په کور کې مصیبتونه زموږ په کور کې دای او د دې پیرانو میرانو ده زموږ په دې ملک کې چې دا پیران دي دا ټول جالي دي. ګورئ دا ټول څه دي؟ جالي دي. خو یو قانون دا جوړ شوی دی چې کله ونیوی شي بیا وایي جالي پیر پکړه غیا. ټول جالیان جالي دي. اصلي به کشتي دا کار په شریعت کې نشتی. دغه کار چې کوم دا پیر صاحب کوي د کوډې منترې د پردو زنانو سره ناسته او دا خزعبلات او دا ګډې وډې قیسې دا په شریعت کې نشتی. نو دې کې اصلي او جالي د کوم ځای راغلی؟ دا ټول جالي دي. ما خبره دا کوله چې اکثر د دې پیرانو دا کار دا په چا روان دي؟ په سړو کو په ښځو؟ دا په ښځو روان دي. دې له زنانې ځي د تعویزونه کوډې منتر جادو دا په دې زنانو کې د نارینو نه ډېر دي. نو ځان به لرې ساتي د دې قیسو نه. دا خبره ذکر کوي. ګوره جادوګر پسې چې کوم خلک ځي ما په عامو درسونو کې دا فایده ذکر کړې ده خو دلته اکثر نه یو ملګري دي. موږ دا فایده ذکر کړې وه چې جادوګر له چې کوم خلک ځي نو دا په څو قسمه دي؟ دا په درې قسمه دي. یو هغه دی او دا تقسیم د حدیثونو په رڼا کې دی. ګوره یو سړی دی د جادوګر خواله لاړ د کوډګر خواله لاړ او د هغه دا خبره ومنله او یقین یې پرې وکړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فتوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زمانه ده من اتى کاهنا او عرافا څوک چې لاړ په نجومی پسې. نجومی د ستورو کې چې ګوري او قسمتونه معلوموي یا لاسونو د کرخې ګوري. بعض د لاسونو د کرخې ګوري که لاسونو د کرخو ته وګوري او بس او را روان یو څو کاله به په تا باندې مصیبتونه ډېر او بیا به ښه شي پنځه کاله بعد به ښه شي. او څوک په توتیانو قسمت معلوموي او څوک په خاورو کې کرخې راکاږي. څوک چې په دې خلکو پسې ځي او په کوډګرو پسې ځي دا نصیحت زموږ د پښتنو لپاره ډېر اهم دی ځکه چې پښتنو کې دا بیماری ډېره ده. ګورئ یاد کوي دا خبره کم سړی چې کوډګرو لځي کم سړی چې پالګرو لځي کم سړی چې په نجومیانو پسې ځي کم سړی چې په جادوګرانو پسې ځي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فصدق او د دې د خبرې رښتینی وګڼله چې او دې چې سوی د رښتیا دي فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم نو دې د قرآن نه منکر شو کم قرآن چې په پیغمبر نه لیږلی شوی دی. او د قرآن نه چې منکر شي دی څه شي؟ کافر شي. نو دا سړی کافر شو. ولې کافر شو؟ ځکه چې دې قرآن کې خو الله دا ویلي دي قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيبة إلا الله زمك وسمانون كي جسوك دي فدي كي ده هيت شاسر غيب نشتي علم الغيب سوى ده چانا دلانا نو ده چه كله پا كورگر پسي ورغي او پا پالگر پسي ورغي او پا نجومي پسي نو آل تا داغا پا خبرو يقينو كي او مستقبل كي بدا كي مستقبل كي بماريان رازي دا مصيبت پر رازي مطلب داشو چه ده دام مني چه ده سرم علم الغيب شتي نو الله خبر رد کرده کنه. نو چې الله خبرې رد کړه نو په قرآن باندې کافر شو. دا ولنی قسم شو. دویم قسم زه به درس په آخر کې درته اوس کوم. ګوره دویم قسم هغه دی لاړ په کوډګر پسې لاړ په جادوګر پسې لاړ په پالګر پسې لاړ په نجومی پسې وایي زه منه منه زه ده خبرې نه منم خو صرف اسې ورځمه ننداره کومه تپوس کومه
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی کم سڑے چلار پا دیسی کس پسی یہ منی نگرے اچھی او منو خود اسلام نوزی دا سڑے منی نا لم تقبل له صلاة 40 لیلہ اللہ با دی سڑی سلوی خورزی مجھنا قبلی صرف گرے دا دا ننداری دا سزا دا گرے چیزا اسی زمان سلوی خورزی بردی انسان مجھنا قبلی درم کس آغا دے عالم دے داعی دے پا عقیدہ باندے پوہ دے پا اسلام بانے مضبوط دے اگوی زدہ کودگر و خوالزم زدہ جادوگر و خوالزم دا دوی حقیقت رخ کارکو ما نو دا اطلس دی دا جائز دی ولی زکی چالتا اگر بخپل عقیدہ کی مضبوط دے اگر گر وڑکی دے نش اگر دی دا پارزی چی حقیقت رخ کارکی نو دا قسم تک دا جادوگر و خواتا دا علماء دا پارا او دا دعات دا پارا سدی جائز دی دلتا بلا خبر دا ذکر کما دی جادوگران و کودگرو با قائده چینلی کولاو کردی دی او پا آنگا چینلو بانده ما پا خپل آنگا چینلی کتدی دی اگه تا تیلیپون کی نو یو پیر ما دا دو یو پروگرام کتو اسی ما کتو میچه دو دا خوزا عبالات سدی ویگو نو آگا سلی ناس تی پا کراچی کی پروگرام دا کراچی ننشر کی او یو کسو تا دا جدین تیلیپونو کو ما تاوی دادا مشکل لے ما تا دادا مصیبت تے او دا سنگ دا اگو توی تا سادر روالا او دا سادر پلاس کی اونی سا او سو گر سو دے اگوی دو میٹر دے او سی راگون کا راگونی کا او سی کولاو کا سو دے یو نیم میٹر دے او دا تکول دے دی کودگرو جادوگرانو کسی دی دا قسم چینلی کتا حرام دی دی تاگو کولاو کی گورے دا قسم چینلی کتا سی دی حرام دی تا چی جادوگر خوال زی وزت تل نو دیر دخپل عقیدی خیالو که زمان تا سر گوره اهم شه اگه دا عقیده دا دا عقیده زمان سر دیسی دا او سیزی تالا دا سروز رو یو خخت در کم دوم را چی دا والا نو تبا سکه کور تبا ورشی دیسی با گزار کی تبا دی کپڑی تاو کی بیا با پالماری کی که دی بیا با سالماری تاله کی او بیا با خزی تم دا اوه چی دیزی لگوره سوک را نش دلت زمان دا سرپ را تو دی وجہ دارتا چیرا دم رہی فازتو کو نو سو جائیوا دتا تا قیمتی خکاری دو چاہتا چخپل دین قیمتی خکاری چاہتا چخپل عقیدہ قیمتی خکاری اگر بے حفاظت کی حفاظت پہ سنگے کہ دی قسم خلقو نمزان لری ساتھی منگ سر دا پیسو قدر ہے نو دا پیسی خلق با کم کمزی کی ساتھی اکثر ملگرو تا سر ناشنا ناشنا طریقی دی دا پیسو دا یخو دو چاپا دیوال کی یخو دی او چاپا بالخ کی دن یخو دی او چاہ دا قائلین لاندی اخو دی او زکی او ملگری ما تا قصہ کولا پا دمام کیو ما دیسے خبرو کڑا ما دی ملگرو لناشنا طریقی ورجا اگو ما توی ویزتا تیو طریقی زکر کم چاہ پا ذہن کی نرازی ما سنگا وی ما یو کس تا تیلیپونو کو جمال قرص پیسی راکا ما یو درس کی زکر کڑی مورا قصا وی اگو ما توی چی سیدہ ما سوتن راش در ویکو ویزا ما وی ما توی جلک صبرو که لار ده تلاجی نه ده پریزر نه واور رواب است وی سو ده حیرم جلس پا واور سکی اگه واور ما تکڑا اگه واور چی ما تکڑا بایی که دنه تیلی پرتو اگه تیلی چی کلوگ ده بایی که پیسی پرتی ده ناشنا طریقه ایجاد کرده اولی چی ده چه ده گڑی اولی نشی کچه تا سو گلر آئی شی اکثر ده کم عزاب چی دی دا دوی دا دیری چی دی دوی کورون اکثر پی دا غلبیم دا شپی ورش او غلاغانی شیویم دی پڑی روز اینو کی نو دا دی دا پارو گورو دا سن خطرناک سوچ کرده دی چی دی دا چر دا سر دا چا سوچ نزی ولی زکی چی دا پیسی و دا دیر گرانی وی نو زماو تا سر دا دی هر سن قیمتی شی اگر دا عقید دا اگر دا دین دی اس خبر نگورو که پیسی زیشو بیا بیلا راکی که بچی را نز مرشو اللہ با نور بچی را کی که بیماری را اللہ با مروغ کی که پا تجارت کسی نقصانو شو اللہ با دبل تر پا پورا کی خود دا عقیده که چر تا گڑا وڑا شو کنا نو دنیا دیم ختم شو آخرت دیم ختم شو نو اللہ دی زمین دا عقیدو حفاظتو کی ما دا خبر کولا چی دا دی جادوگرانو او دا دی کودگرو دا دوی دا چینلی با دا دوی دا چینلی با نگو رئی دینا وہ بائیکارٹ کوئی دا غیرت پتا سکوئی پخپل
بخبل عقيدة باندي دا غيرت بتاسو كوي بخبل دين باندي. ومن شر النفاثات في العقد او دا شر دا بوكو كون كنا بغوتو كي. ومن شر حاسد اذا حسد او دا شر دا حسد كون كنا شكلا حسد كاركي. ومن شر حاسد او يلا بچ مساتا دا شر دا حسد كون كنا حاسد حسد كون كي توي إذا حسد كلتي حسد راه كارك ندلتي وسوء أهم خبري أولاني حسد ستوي ها شاد التعريف معلوم دي بغز وكينة دا بغز وكينة خزان ليه مسألة دا ديت حسد بارك الله فيك حسد ستوي تشيل تشاسر ونعمتي او تدار ما نوكي تشيل نعمت الله دنا والي نبي ديكي درجي دي دا طول حسد يوشان لدي دا بازو حسد دادي تشي الله دنا والي او مالي راكي يو حسد دادي لقيتها يو كسوري دو مال داري يا اغسر شهرت تي مقام دي يا بچي دي يا نور سي او تداوي چه اللي ده دن والي يرو ده سره ولي كامياب شو او مالي راكي نو ده حسد يو درجة ده يو درجة ده ده چه اللي دي مالم نراكي خوشي ردنه ردنه والي كم يو دي دوانو كي بدتر دي ها ده دوهم یعنی زمام نرے پکار کچھ اللہ تی دیم خلاص کی دب یا بدترین حسد نو پا دیزی که با یو سو اہم نسیتون اٹھولو ملگرو تاوکو وجہ دارا دا حسد دا بیماری زم بودی پختنو کی دیر دا حسد بیماری با پختنو کی دیر دا حسد ولی شریعت دا دی دوم را بدے بیان کردے وجہ دارا دا اصل کی دا حاسد چیرے دا سوک چی حسد کی دا اعتراض کی دا اللہ پا تقدیر باندی اصل وجہ دا دا لکہ اس تا یو کس وری دو او اللہ والا یو نعمت ور کردے دے کہ ہر قسم نعمتی چوے ولی لکہ اللہ وری دے دی سی محقی کو اللہ وری دل دا شیع ور کردے نو تو اس اعتراض پا اصل کی بچا کے پا اللہ کے دلے چیرے کم نعمت ور کردے دے دا خوال اللہ ور کردے دیتا چی رسمی لو شوی دا خود اللہ دے طرف پڑی نو اصل کی حاسد اعتراض کئی پچا باندی پا اللہ باندی نو ذکر دا گناہ پلوی گناہ انو کی دا باز رویتونی کی رازی چی حسد نیکینی ختمی حسد گوری نیکینی ختمی حسد سڑے چی رسوک چی حسد کئی او پا دی بانی زمان یو بیان دے پا یوٹیوب کی مشتی او ملگرو سر پا میمو ریکارڈو کی ملاوی گی حسد دنن سمالوی بیماری پا دی عنوان بانی حسد دنن سمالوی بیماری مکمل ما سر پاس گینٹ خبری پا حسد بانی کڑی دی اقسام او بید آگین دا بچکی دو طریقہ دلتا خمگا که تفصیل وسنی شو کولی خما پا خبر دا کولی چی حسد اعتراض کون که دی دا اللہ پا تقدیر باندی حسد چی کم دے پاسل کی نیکیانی گور ختمی او بدنی مختمی گی او زلی مختمی گی ما بلوز پا درس کی دا کم ملگری چیز ما دا آگا درس دیو دو بطای منگ سویلو منگوی حسد سدے انصاف والا دے حسد سی شے دے انصاف والا پا دے حسد کی گورا دیر انصاف پروت سنگا بدع بی صاحبی ہی شروع دے چانا اکڑا نخپل ملگری نا حسد شروع دے خپل ملگری نا کیا غسو کی جی کئی سنگا لکو سیو سڑے حسد کئی اوہ یرو دا سڑے چی دیر دور پیسی سنگ گٹی او دا دا گاڑے او دا دا کور او دا دری چی تا کور دا سنگ جوڑ او دا دا پا سعودی عرب کیسا برسوم رو وقت شئے دے دے پا پلانی سنگ کتلے و دا او سپور دا او زمگا کتر ملتا دے او زمگا کاکا ملتا دے زمگا ماما او دورا ونا گٹر او دا سنگو گٹر خاغل چا سر چی حسد کئی اگر خبی اگر مو دا پروت تے
اخه مزی کی د خپل مال نیم فایده واغسته د خپل بچو نیم فایده واغسته د خپل هر سنه فایده واغسته او دا غریب لګی د سکی حسابونه کوي. نو حسد شروع د دنه وکړه دی خراب کو اول مخکې دین چې دی خراب کی هغه بل خپل ځان خراب نیکیان خپل تباہ و برباد کړي نیک عمل که سلک ډیری کړي هغه خراب کړو او بیا د هغې نه بعد خپل بدن هم خراب کړو د شپې په کټ کې اوړي راوړي لکه اوس یو سړی د شپې پرېوت او سوچونه په کټ کې کوي چې دغه پلانې د ده سره چې دا ګاډی دی دا ګاډی څنګه او ما سره دا او دا که سره دا او ده سره دا دی د خپلې ښځې نه خوند وانهغستو د ده پستی تولایي نه خوند وانهغستو د ده خوب ونه شو ګډ وډ سحر راپاسېدو هغه ورځې د هغې د لاسه ټوره ګډه وډه وځکه چې خوب یې نه دی شوی بیا د ورځې هم دا سوچونه خو داسې ژوند شو د دې حاسد غریب دا ژوند دا عذاب دی دا په خپل یو عذاب دی دا سړی په عذاب کې اخته دی او کم سړی چې د الله په تقدیر باندې ایماني الله اکبر هغه که غریب دی که فقیر دی که بیمار دی که مالدار دی که شهرت والے دی که علم ورسره دی که جاهل دی که هر څه دی خو په هر حال کې د ده ژوند خوشحالو دی ولې ژوند خوشحالو دی حدیث عبدالله بن عباس رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته نصیحتونه کړي وو یو نصیحت یې ورته دا کړی وو دا نصیحت په زړه ولیکئ په زړه وی یا غلام ای ماشومه دا خبره یاده که پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی ان ما اصابك لم يكن ليخطئك وما اخطاك لم يكن ليصيبك دا کوم شی چې تاته در ورسېدو دا تا نه اوړېدونه او دا کوم چې تا نه واوړېدو دا تاته در رسېدونه چې کله دې دا عقیده وکنه والله چې د حسد نه به دې زړه سم پاکي څه چې تاته در رسېدلي دي دغه پلانې ته نه تلو او څه چې پلانې ته رسېدلي دي دا تاته نه در رسېدو زړه به دې مطمئني. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه وویل؟ ورفعت الأقلام وجفت الصحف قلمون ده تقدير وچهت كده شوي دي أو ده تقدير پاني وچه شوي دي يعني نور پا كدن سي زافت نكي نو تقدير پاني وچه شوي دي أو پا تقدير كي لي كري دي چه اللابا مثال كي محمد ده وكس نم ده اللابا ده محمد لدير مال ورکي بس ده تو ملاوي جي أو اللابا تقدير كي لي كري ده عبدالله چه ده بغريبي بس ده بغريبي که ما او تا چرته په تقدیر باندې مضبوط ایمان لرو نو بیا به موږ الله د حسد نه ساتي. په تقدیر باندې مضبوط ایمان د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه څو زره کاله مخکې 50,000 کاله مخکې لیکلی شوي دا خبرې ورب الکعبه د کعبې په رب مې دې قسم که دا خبرې تاسو زړه ته واچول نو ژوند به م د خوشحالوي 50,000 کاله مخکې الله هر څه لیکلي دي که ته غریب یې 50,000 کاله مخکې الله دا لیکلي وو که تا ته مصیبت را پیښ شو دسې وایه وایه په دې کې به څه یي په دې کې به خیر یي او دا سوچ مه کوه چې دا څنګه او دا ولې او دې پلانې باندې خو مصیبتونه نشته او په ما مصیبتونه ډېر راغلو نه هر څه چې را پیښ شي دا وایه په دې کې به څه یي په دې کې به خیر یي په دې کې ما یو قصه بیان کړې وه دې ملګرو ته او بیا بیانوم د فایدې دپاره د یو باچا او د وزیر دا ټکې چې په دې کې به خیر یي په دې دا خوله عادت کې هر څه چې کیږي وایه وایه په دې کې به صحیح په دې کې به خیر نو هغه قصه دسې ده د باچا او د وزیر یو باچا او د هغه سره وزیر و هغه وزیر به دا خبره کوله وي په دې کې به خیر هر څه کې به وي نو د باچا صاحب لاس زخمي شو لاس دی راغی وزیر ته وي وګوره وزیر صاحب وګوره وایه لاس مې زخمي شوی ده هغه ورته باچا صاحب دې کې به خیر په دې باندې باچا غوسه شو بی ادب وي د ما لاس زخمي شوی ده ته په دې کې به خیر سړی راواغستو جیل ته واچو چې جیل ته ورننه کېدو چې وزیر وي دې کې به م خیر جیل ته یې ور واچو بیا څه وخت بعد دا باچا به ښکار لتو میاشت کې هپتکې یو پیر به ښکار لوتو او ځان سره به یې څوک بوتو دا وزیر به یې بو خو دې پر لکه وزیر جیل کې پروت دی باچا صاحب لاړ ښکار له چې ښکار له کله لاړ نو دې د هغه خپلو حدودو د باچایي د حدودو نه پکې واوړېد او پوهه نه شو نو هلته هغه نور چې کوم کسان وو هغوی ونیو وینو نو د هغوی سره یو بوتو چې څوک به ونیو نو هغه به د دې بوت لپاره قرباني کوو باچا یې ونیو چې وینو بس بویتو د هغه بوت مخې لې راوستو اډرې وکړو وی دا حلال کوي او دی قربان دی د دې بوت نه چې څنګه راسملو هغه یو پکې اواز کوي په ده قرباني نه کېږي لکه څنګه په ده قرباني نه کېږي وی ده لاس زخمي دی هغوی بڼه پرېږده درکه وایي چې قرباني بې نه کېږي بیا پرېږده وایي باچا صاحب په لاره سوچ کوي هغه وزیر چې وي چې دې کې به خیر
اخیر ګوره دا دی که نن زما لاس برابر وي خو سری رانه وو بیا لاړه هغه سړی راوویستو د جیل نه او معافي ته وغوښته وایي زه خو په دې پوه شوم چې زما په دې لاس زخمي کېدو کې خیر و خو ما چې ته جیل ته اچولې تا وي دې کې به هم خیر وي نو په دې کې څه خیر و هغه ورته وایي باچا صاحب خیر په دې کې دا و چې تا سره به ښکار نه څوکتو هغه ورته وایي ته به راسره تلې نو دې پرې له ته ونیوې قرباني کولې که نه هغه وایي او وایي که زه درسره وی ته یې پرېښودې او زه یې قرباني کوله نو زما دې جیل ته تلو کې خیر او ستا په لاس زخمي کېدو کې خیر نو الله چې څه کوي به کې خیر ښه مطمئن اوسئ مه حسد کوئ د چا سره مه بغز د چا سره کوئ مه کینې د چا سره کوئ او مه پردي حسابونه کوئ د الله نه پراخه خزانې دي د الله او د الله نه یې غواړئ دا په دې عربو کې ښکلی عادت دی چې کله دوی څوک ویني که نه کرول پتي لک پتي سړی د دوی مخې د تیر شي والله که بېساس سره کوي او څه ووایي الټه ما شاء الله تبارک الله دی ولوی خډی را ورکی اوس کته چې تاسو کوی نه چې په نعمتونو کې هر قسم نعمت شي یو سړی دی ولیدو مال دی یو سړی دی ولیدو شهرت وسره ډیر دی یو سړی دی ولیدو بچی ډیر دی یو سړی دی ولیدو علم وسره دی هر څه چی دی و یا الله دې سوا ګوره و یا الله دل خډیر ورکی برکت پکې وته واچي او مال هم د خپل خزانو نه راکی پراخه خزانی دی الله دا کوم سړی چې یا الله دنه والا او مال راک نو د دې ګوره بدګماني د په الله باندې څه بدګماني ده یعنی د الله دومره تنګې خزانې دي چې د دنه به الی او مال به راکي نور نشتی دا د الله خو پراخه خزانې دي و یا الله دلع ښه ډېر ورکه ها او ورسره مال هم راکه هیڅ خبره نه ده ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکي نه کله چې حسد راښکاره کړي که یو سړی سوال وکړي چې دا پکې ولیدي چې حسد راښکاره کړي نو جواب دا دی چې کله یو سړی په زړه کې دننه حسد کوي د بل چا له نقصان نشي ورکولی خو چې کله دا حسد راښکاره شي نو بیا نقصان ورکوي حسد چې راښکاره شي بیا د کوشش کوي محنت کوي دې سړي ته نقصان ورکولو کې نو ځکه یې دلته دا وایي چې یاله ساتمې د شر د حسد کوونکي نه چې کله حسد راښکاره کړي حسد چې کله پټ وي نقصان نه ورکوي خو نقصان کله ورکوي چې کله راښکاره شي اخرنۍ مسله په دې درس کې هغه دا ده یو قسمه حسد چې هغې ته غبطه ویل کېږي په عربۍ کې څه ورته ویل کېږي غبطه دا جایز دی او دا غبطه څه ته وایي یعنی ته یو سړي باندې نعمت وینې یا الله داسې نعمت ماله هم راکا دا جایز دی دې ته غبطه وایي حسد کې خدای دی چې یعنی د دنه نعمت څه کا واله دې کې دا نشي چې دنه واله یا الله داسې مال هم راکا نو دې ته غبطه وایي دا جایز دی او غوره غبطه په حدیث کې راغلی ده غوره غبطه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح مسلم کې دا حدیث ده لا حسد الا فی اثنتین غبطه دم مکوا مگر په دو خبرو کې ډیره غوره ده په دو خبرو کې غبطه ډیره جایز ده غوره ده افضل ده او جایز ده یو رجل آتاه الله القرآن یو سړی دی الله ولې قرآن ورکړی دی مطلب دی چې قرآن ورته یاد دی ښایسته اواز دی په معنا او په ترجمه او په تفسیر یې پوهیږي او دی سهر ماښام دا قرآن بیانوي او تلاوت کوي او ته دا وایې ارمان چې ما هم داسې کولی نو دا د ټولو نه اوچته غبطه ده دویم ورجل آتاه الله مالا او یو سړی دی الله ولې څه ورکړی دی مال فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار او دا سړی سحر ما خام دا مال دا الله په لار کې لګی او ته دا وایې چې ارمان داسې مال ما سره وی نو ما به هم لګولی دا د ټول نه اوچته غبطه ده اوچته غبطه څو دي دوه قسمه دي یو د علم ارمان کول یو سړی د علم ورسره دی یو عالم دی ډېر تکړه دی او په مسلو پوه دی او ته دا وایې چې ارمان داسې علم ما سره وی او دا حق ما مبینولی دا تلاوتونه ما مکولی دا حدیثونه ما مبینولی دا اوچته مرتبه ده او زموږ خو دا غبطې نه دي که نه زموږ هغه څه دي یاره چې داسې مال ما سره وی او داسې شهرت ما سره وی او داسې صرف دنیا ته پسخېده نو دا یاده کوي چې د چا دنیا ته مه پسخېږئ آخرت ته پسخېږه غبطه کې معنی د پسخېدو پرته ده که ته پسخېږې نو په څه کې وپسخېږه په دین کې اوسړی ته وپسخېږه یا الله دیسی دینداری مال راکا یا الله دیسی علم مال راکا یا الله دیسی پوها مال راکا یا الله دیسی مال مال راکا چی زیم دا اللہ پلار کے ولگو دا قسم کارونا جائز دی و غور دی پس ای مسلم کی دا حدیث دی نو دی سرا
زمونږ درس هم اختتام ته ورسېدو او د سورت هم اختتام ته ورسېدو. سورة الناس بر روان درس ته پرېږدو. یو پیر به ترجمه بیا وکړو. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. توايا پنا غوارم پرب د سبا پوري يا پرب د مخلوقات پوري. من شر ما خلق. د شر دا غسنة چی پیدا کری دی اغا. ومن شر غاسق اذا وقب. او د شر د تیارین هر کل چی خورشی دغه تیارا. ومن شر النفاثات في العقد. او د شر د پوکو کون کنا پغوتو کی. ومن شر حاسد اذا حسد. او د شر د حسد کون کنا چی کل حسد را کار کی. الدرس باخره کی باز ملگرو نبا یا یسو تپوسو نبو کو چی صرف منگتا دا پتو لگی چی کم ملگره پوه ده او یا دا ملگری پوه شوی دیو کنه. یو خدا که سوک دا ترجمه کول غاڑی نواده و رئی جی. كاركي بارك الله فيك. بل شوك ده شر ده پوکو کون کنا پغوٹو کی رحکاری کی بارک اللہ فیکو. خامنگ ده درس پا درمیان کی دوی چی ده جادوگرو او ده کوڈگرو خواد تطلع ده پسو قسم دی پدری زبانی چی او ملگر بیان کی ده شاتنو کی کم ملگری تلا مسئلہ ہے ده ہاں پا زور اوه او که ودری که دیر بخیر ده نور ملگری بیم واوری بلکل ده حکم سده ده حکم سده ده کم سده چی لال خبره ولو من لا نو دیسه شو منگه حکم منگه ده کافر شده قرآن نمونکر شو آو تماشی لیجی سلوی خورزی منزونا نقبلی دریم کس او دیاد دوی حقیقت را کارکی بارک اللہ فیک. خواب منگا دا حسد باز اقسام ذکر کردیو نا تانا جام چی بل مرگره حسد اقسام مطلب دی رور دارے گر کہ تعبیر کی کمزور ہے ہو مطلب دارے چی غبت جائز دا او غبت دارے چی تدوی چی اللہ دیسی مال امراکی نو دا جائز دا او دگا نا جائز دا چی تدوی چی اللہ دنے والا بیا دکا پا گزان لاقسام دی چی دنے والا و مال اراکی دنے والا مال امراکی و دکا بیزان لمسالہ دا پا دیمانی با اکتفاو کو و انشاءاللہ روانا اب تکی با بیا سورة الناس ترجمہ و تفسیر کو اللہ دی منگ پوکی با قرآن بندی
او الله دي من ده هر شرنا بامان كساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.